ګرانو مینوالو زمونږ مطلب په چا پورې خندا کول نه دي بلکې ستاسو په مخونو خنداګانې خورول دي. په دې سین کې تاسو کتلی شئ چې ریډیو والا سره څلور پنځه کسه ولاړ دي خو چې کله کیمره زوم کړي بیا صرف یو کس وي انور پاوا شوي. دلته کې د پولیس وین او د ارسلا خان جیب د پل د پاسه د بین سره یو ځای ودرېږي خو چې کله پاټ بدل شي او واپس راوالي نو ډېره لویه فاصله د بینچ او د جیب ترمنځ وي او دوی خو بیا دې سر ته ولاړ دي. دلته کې ارسلا خان پولیس والا سره ډاله کولی خو که شاته وګورئ نو هغه دوه کوڅه ډب شاته د ګاډي ولاړ دي خو چې کله کیمره مجرم ته لاړه شي او واپس راشي هغه یو ته بیا د ارسلا خان شاته راغلي دا دومره زر. اچھا په دې فلم کې شاهد خان ځان ته ډېر غټ غیرتي او تکړه پښتون وي خو چې کله دا پولیو والا راشي نو په پلار کې سنا څه غیرت وایا وي خدا د په شکل میلو او مقص ناست وي او د جینکو ته داسې نیغ نیغ ګوري لکه پړم بزل چې جینې لیدلې وي. دلته کې د شاهد خان رول د اوبو د بتکې د بیگ د پاسه کېږدي خو چې کله ماشوم سکول ته ننوځي او شاهد خان والا بیگ رالي نو د بتکې د بیگ نه ډېر لرې پروت دي. دې سین کې دا ماشوم په سکول کې په دماکه کې مړ شوی وي خو چې کله ته شاهد خان صادر لرګي نو دا ماشوم سترګې اورپي ګوره وتا. دلته کې د شاهد خان شاته څوک نه ښکاري خو چې کله شاهد خان روان شي او واپس شاته وګوري نو هلته خو جینۍ ولاړه ده. دلته کې پولیس والو د شاهد خان دا بوډا او کمزور پلار راګر کړی او په غټو غټو لوړونو یې وایي خو د هغه په بدن باندې نه د لوړ نه خراله او نه د زخم را خراله. دې سین کې تاسو کدی چې شاهد خان په سواتی ډس کوي او سواتی د هر ډس سره په مټ باندې لاس دی اول ته د وینې دار راشي خو چې کله په هغه لاس کیدی نو وینه مکمل غیب شي او ساس کې امتنازي. دې سین کې تاسو کدی چې پولیس والا د شاهد خان کور والا را روان کړي نو درې زنانه دي پکې خو چې کله تاڼه کې بیا سین خي نو یو سپینو جامو والا پکې اضافي شوی یعنی کې سلور وي. دې ته وایي اګته باګته. دلته کې چې شاهد خان دا ډي اس پي ولې او ډي اس پي را پروزي نو ټوپې ته د شاهد خان په خپو کې را پروزي خو چې هر کله شاهد خان واپس کیږي نو ټوپې غیب وي. دلته چې کله شاهد خان ګرنیټ ولي نو تاسو وګورئ بالکل ګرنیټ نه څه بله بلا ښکاري او شاته دونه لویه دماکې وشي لکه چې امریکې په هیروشیما ایټم بم ورغورځولي. یہ سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے اچھا ہے میں اندھا ہوں. دلته کې تاسو کتلی شئ چې ارباز خان د تشپاڼو سره په جګړه دی خو چې کله دې دوو کسانو ته سوک او لته ورکړي نو پکار چې دوی مخالف سمت کې پروزي خو دوی خو دواړه یو ځای دي کوي سره را پرېوتل. کله چې بیا پاټ بدل شي او وګورئ نو ارباز خان خو په لاره کې ولاړ دی او هغه کوي سره څوک نه ښکاري. لاس وپړقوئ او ویډیو لایک کړئ. دې سین کې تاسو کتلی شئ چې د دې سړي په مخ باندې د زخم نښه نه ښکاري خو چې کله سین بدل شي او واپس کیمره د ته راشي نو د ده په مخ باندې د زخم نښه ښکاره شي. دلته که مینهوالو ګورئ دا جینۍ سملار پریري او په بینچ باندې ورپروزي او ارباز خان بیگ ته لاس کی او دلته کې دوه پلیټه پراته دي ورسره پیالې هم ده خو چې کله پاټ بدل شي او واپس راوالي نو هلته کې وګورئ دوه پلیټونه پراته دي او پیالې غیبه ده او ارباز خان هغه بیگ هم لاندې پروت دی. دلته کې دا جینۍ زمونږ په ریاکشن باندې خفه شي او خپلې کمرې ته ځي خو که ویښتو ته یې وګورئ نو خواره واره دي خو چې کله ورپسې ارباز خان راشي نو د دې ویښته په یو طرف غونډي. که په دې سین کې تاسو لږ فکر ته پام وکړئ نو د دې کس په مخ باندې وینه نه ښکاري خو چې کله بیا پاټ بدل شي او دې راواخلي نو دومره وینه. دلته که وګورئ دې جینۍ سره لاسو کې ګلونه دي او دا وغورځئ او دا کمتره راوچته کړي خو هلته کې خو ګلونه اوس نه ښکاري
دلته کې دا جینې الک نه سپېړ او کاږي نو دا مخ او د لاس ترمنځ پوره 2 غزه فاصله ده. دلته چرباز خان د خپل رور له سپېړه ورکړي نو تاسو ګوره چې په مخه خوږ لاس باندې ولا سپېړه ورکړي هغه سم باندې نه. دلته کې چې جهانګیر خان ارباز خان ته مخامخ لته ورکوي نو پکار چې دی په مخې پروزي خو دی خو سایډ ته راټوب کی شي. دلته کې چې کله ارباز خان جهانګیر خان ته لته ورکوي وغورځېږي نو نیغ ماشین له ورشي. د حیرانتیا خبره دا ده چې دا ماشین دلته د کومه راغی او کله چې جهانګیر خان پر ارباز خان ډزې کوي نو هغه وخت کې د جهانګیري رور هم دغه ځای کې ولاړې شي دا دی د کومه راغی. دلته کې چې جهانګیر خان په سواتي ډزې کوي نو دا یو ډز سره په سکرین باندې وینه ښکاري او بیا غیبیږي. بله خبره دا ده چې تاسو لږ شان سوچ وکړئ دې ته او لږ غور وکړئ چې دا ماشین د رښتیاو دی او که د ټوکو دی. او همیشه چې په ټوپک باندې ډز کیږي نو هغه په بره زور کوي خو د دې دا په لاندې زور کوي. دلته کې چې دا ښځه مړه شي او تاسو وګورئ چې دا څنګه پرته را خو کله چې دا کیمرې انګل بدل شي واپس یې راوالي نو داسې پرته ده. د نن دپاره دا ډیره د ملګرو ویډیو لایک کړئ او چینل ته سره سبسکرایب کړئ. یو جهان مننه.